السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دير وقت بعد يوم نيو بلوك تشارع لاز وخير ندبى دري افتي شو بلوك نو اغفى يواجه نو يقتم مصروفيات وخو ننبدا اغد بو درو افتو خسر فدا اغلوك وباسو من زينا ما ترى دا شيخ محترم دي بزو شيخ دي شيخ هورايزن هورايزن 22 يعني هورايزن بوي شلو دا لندن شوف ريفيو دي او ديش استاذ اي دي اغلد اي سكول لندن مغني دي اغلد اغلد بولارس نور انترودكشن بي اغلد در دوا كما چی کیته پسوری څنګه دی او څنګه ندی موسم څه موسم دی نری نری باران شروع د باندې شپون دی کوی یخ داسي ډیر نو باران شروع لاند خشته ټول د باندې ویډیو م نه څه جوړول دی نن اور سره لو لفت انتظار او اته پینځه سم منزل دی لفت دا یو پر کتر روان دی تر دې راځي کتر نو ورو به تجربه بارانو خوش لنده خشته کرده کرده و مطونه گرد لنده باران جلی میکس او شیخ بستا گوهد سو اتر نوزو سم منزل لی لیفت دیر پس پیت کی روان دی تاسی وینی راسی نم باران ناری بوچ پو بوچ پای بوچ سیکس آنو چی لور بلار سو در تشکار را بیو اوی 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 دادی رالو و بس خبر دا شیر چی بیا ما شام دی او ریاز دم د ورځ د وځي او د باران پر دیندار شروع دی د باندې منظره غونه سم نه مل می خو یو ډیر لوړ ځای دی او ډیر خوندور ځای دی بعد موږ حالت لاندې چته ورک دا د دون لوړ لوړ ځای دی اندار خوب سولې د باندې ډیر یخ دی او د نن هوا سم ده دغه د وځي تاسو ته تعمیرات تو ګوري ګرد دونه کشنی کشنی لاندې مل می دی ډیر لوړ راختلی یو سونه نیک نیک مالمی را لاندی تعمیراتی گرد خلق ورس را غلی دی دلی اخپل سر گوری دا چشت دل مر و راز وای المر وای دیر شبا معلوم سوی وای و دیر شبا معلوم دلی و سم ما شام کیجی اون باران و راز پا آغا خاطر دبانی منظره دا کمری سام نسی را استالی مرشی اخپل کچش وینو آغا ش مالمی را شفان د دې ځکه کومه تیر بلوګ هغه دوغه مخامخ د تعمیر چې ویني ګارډن 820 هغه د دونه کښته ملني دي دا تر هغه را وړ یو هغه مخامخ خو نو ما په وار وار سره ذکر کړی دي د شارپ بلډینګ دی چې هغه دونه کښنه یې ملني دي هغه دي لیر دی را او تاور بریج هغه دی اوس ته دي د دې ځکه ډېر کښنی کښنی ملني دي او غلان دی بس موتران سونا کشنی کشنی دی دی خاتم داری راستر او گوری گرد تعمیرات دی لند لند دی دیزی سمالمی دی تخته تخته نوست با دی دیزی دی تکیت معلومات دار کم دیزی تر احتاق بلکل فری دی ایس پیسی و چای نگواری خو تکیت با که ټیکټ یې فری کیږي هغه په ګوګل کې تاسو کولای شئ او دلته چې فری دی په دا خاطر چې راشي او په هر وخت ویلید یا ټیکټ هر وخت د دې دا موجود نه وي نو دا ټیکټ لپاره چې دی موږ خپل دوه میاشتې انتظار وکړي دوه میاشتې درمخه مو ټیکټ کړی او دا چې فری اوسوکې په کسې کې نه وي کې که په هغه ورځ که وخت و چې راسي ورته راځي که نه یې نو پس پرېږدي ته د پیسې خو نه دی پر تللې دا خوا یې ډېره خوندوره معلومېږي خو دا دی چې دا کیمره کې سمه نه معلومېږي چې د هغه چار کنجه راڅرخي د هغه تعمیرات دي وینې هغې اوبه و بوټونه دي دا لاندې بلډنګان دونه کوچني کوچني معلومېږي نو دا و د هورایزن 22 چې موږ ورته رالولو د هغه ټاور بریج دی هغه شارپ بلډینګ دی تر دې ما خپل یو وار مې مخکې هم ذکر وکړ چې بل ګارډن 120 د هغه مخامخ تعمیر چې دی دا یوه ماته ښه خوند پر راکړي ځکه چې هغه زرغون ګارډن و دا تر هغه لوړ دی او نن باران و ورځ د تاسو وینئ پر دایندارو باندې باران راولېدی
اندار سره خو پکړی ودا چې لمر یې د لمر په موسم کې څوک ورته راسي ډېر ښه خوند کوي ډېر ښه معلومیږي اوس هم ښه خوند کوي خو کیمره هغسې نه سي راوستلی څه چې موږ وینو او څنګه موږ ته ښه خوند راکوي په دا اوبو کې وغلیږي بوټونه دي چلیږي دغه نری چې ویني دا لندن بریج دی هغه چې دی ټاور بریج دی دا په لندن کې دی مطلب د لندن بریج دی نوم یې ټاور بریج دی په نامه د لندن بریج هغه دغه یو دی نو ځای نور پر بندېدو دی نور دا ځای بندوي اعلانات یې وکړل چې پر لاس منټه کې تاسو خپل ویډیوګانې عکسونه چې اخلي واخلي نور بندېږي او نو د دې ځي داغونه کیسه وه چې دا نامه درته وکړله نو دا و د هارایزن 22 چې موږ ورسره کښته شولو ښه وه بد نه وه په ارزي چې څوک ورته راسي ځکه چې مه وتئ که په پیسو ټیکټ وای بیا نو نه پارزېدی دا بلډین خو ګرسره د هغه هارایزن څه معلومېدی له نه پکښې ورک څوک وګرځي نو بیا وړیسي چې وړیسي د ښه خوراک په تلاش کې سي او دا ډېر یو خوندور خوراک ورکوي د مال او ډېر مشهوره دی د دې راشې څه به تاسو ته اندازه اوسي داسې په انتظار ورته ولاړې خلک داسې لاین دی او موږ به هم په دا انتظار کې ودرېږو دغه رستوران دی تاسو پر وینئ دا راشې او په انتظار لاین هم ورته ولاړ دی ښه دوکان دی ښه خوند کوي ډېر خوندور دی دا د چرګ دی یوې خواته ښه دا چرګ به دی بریاني مو راغله بریاني نه رایس مو راغلي دا پلیټر وو انتظار مو ختم شو ډېر انتظار بعد راته راوړه رقم غوټ ایسته ښایسته بوی دی او ځکه څومره چې په ویډیو کې ښایسته معلومېږي د هغو نه خوند او بوی هم ښایسته دی نو موږ به پر بسم الله پر بسم الله الرحمن الرحیم ومو خوړله ښه خوند یې وکړي بس د هغو نه چې هر څه مو خوړه دا غټه غوښه پاتس ولا مړی کې ډیر زورور غوښه او پاتس دا د شلومبې دی دا موږ کم شلومبې نه دي سپینې دا ژړې دي او خوږې دي د دې سره دې خوري خو ما نه ته خوړل او ډیر خوندور دي د بیا وس چوچ نو دا و د سومالیانو رستورانت ډیر ښه خوند دی او کې اول واري و چې زه د دې و رستورانت ته لاړم دې دونه مشهور نه یې په خوراکو په دکانو کې خدای یې ډیر مشهور و او داغونه خوندور هم ټرین سټیشن ته رالو ټرین په شپږ منټه کې راځي سیده به ولاړ شو د خیره پینر ته پینر کې د شیخ محترم کور دی نو زه د شیخ میلمه یم نو دا مو هغه ټرین دی دا دې ورته رالو دا به مې سیده بوځي تر پینر پورې نو دا دې پینر ته راورسېدو بعد د یوه ساعته لاره اوږده وه خو ټرین ښه پاک او خوندور شینو پینر یو ډیر پاک یو ډیر ښایسته ځای دی خالي د انګریزانو ځای دی او د یهودیانو ځای هم دی و دلته یهود ډیر دی هلته د عبادت ځای هم دی عبادتګاه هم په هغه طرف کې ده نو دا دی د شیخ کور ته راورسېدو زموږ ولوګ تر دغه ځایه پورې و ښه وخت ولرئ تر بل ولوګه پورې بیا به وینو په بل لوکې نو د الله په امان